ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وسندنا ورحمتنا ومولانا محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن أول بيت وضع للناس للذي ببكة مباركا وهدى للعالمين. فيه آيات بينات مقام إبراهيم ومن دخله كان آمنا. ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا ومن كفر فإن الله غني عن العالمين. بذل حجی میاش تا جان سیبان پدی میاش کی حج لتلی دی سوک راغ للو سوک را روان دی چه کم قسان نبیت اللہ حجو کا اللہ دے حجو نا قبول کی او کسوک ندی تلینو اللہ دے غیلہ پراتلون کی کلونو کی دتلو توفیق ورکی. زمارونو حج پا جن کے پا زندگے کے اغ عبادت تے چھے درے او خپل خصوصیات تے یو خدا دے چھے لینسان پا ذمہ باندے او فرض یا غفرض ادا کی. دویم دا دے چھے تعلق دا حج دا اغ مقدس و مقامات سر دے چھے پا مخدز مکر آغین مقدس مقامات دا خدا پا نزنور لشتا. او دریم دادی چه حج اغ عبادت تی چه پا مقدز مکا سمر پیغمبران تیر شوی دی ٹولو کرده. او سلورما اغ زینو سر تعلق دی چه پا کم زینو که اللہ پاک دا مسلمان دعا قبلی گرو دیر سی دونا جمشو. حاجی صاحب چلار شنو حجمو کی، حاجی صاحب چلار شنو آلتا کی پا مقدس و مقاماتو کی دعا گانی مو کی اللہ قبولی کی. حاجی صاحب چلار شنو پا مبارک و زینو اگر دی. او حاجی صاحب چلار شنو کپا مکہ مکرمہ کی منز دے و کپا مدینہ منورہ کی منز دے نو منزونے ریل قیمتی منزونے دی دیو منز ثواب. نبی علیہ السلام فرمائی چھے غیو پلاک دے لکہ دلتا پا دی کلی کی تو یو لاک منزونو کو پا بیت اللہ کی یو منزو کی دا پا ثواب کی برابر دی. نا اللہ قرآن شریف کی فرمائی ان اول بیت وضع للناس للذی ببکا لنبے کور چے ما جوڑ کرے دے دا پا من پا کم مکہ مکرمہ کے جوڑ کرے دے. اللہ چے کل از مکہ جوڑ اکلا او پا زمکہ کے فرشتے مقرر کرنے فرشتو اللہ تا درخواست ہو وی اللہ پا اسمان کے خوبہ منگا ستے عبادتو نا کولاو بیت المعمور ال تب ہم ستے عبادت کو پا وما اسمان کے او کوٹا دا اللہ دا عرش تلان دے. اللہ پا زمکہ کی منگا ستا عبادت کم دیو کو عبادت یو کور راتا و خوایا نا اللہ والے یو بیت اللہ ورکا دا زمرود و پکانی کے یو کوٹا وا نپکے ٹانکا وا نپکے پیوندو یو کانی کے یو بیت اللہ دا زمرو دو کانی کے دا اللہ ورکو دا جنت کے
او زی و توخو موجوده چه کم زی بیت الله دی دا زی و توخو وی دا یو سه او پا دا غزه که ده دا ستاسو دا عبادت سه ده. اسم قانون داده چه یو زی که سره عبادی کهی لنبی دی پکی دا اللہ کور جوڑ کی دکا پا مخ دا زمکا چه اللہ عبادی شورو کولا نلنبی پکی خپل کور جوڑ کن. بعض خلقی لس جربا و شل جربا او پینزه جربا و دا زمکا پلاتیشن اوکی و اغا پا پلاتون و خرسی لیکن دا خدای کور لپکی زی پری ندی علاقه چه تا پلاتیشن که او پلاتون خرسی خو بچو لگتا که زان لگتا که خزی لگتا که نوسو لگتا که نو خیرت لم گتا وکا زان خوشاله دا پلاتون خرسی زان خوشاله بچی خوشاله خدا خوشحاله نوسی خوشحاله نو اللہ هم لخوشحاله که در دنیا دا عباده دا زمکی نا مخ که اللہ دا انسان نمخ که دا پیریانو نمخ که اللہ لنبیخ پل کور جوڑ که اگه نا پسی پکی پیریان پیدا کر نو چی اوزه که او سره عبادی که دل پکار دی که دا عباده نمخ که دا اللہ کور جوڑ که دا اللہ کور دا خیرت غم دے کہ دے دا اللہ خیرت لغمو کی دا اللہ کور اللہ خوشحالہ ول دی کہ دے رنبے اللہ خوشحالہ کی کہ تا اللہ خوشحالہ کا اللہ بتا خوشحالہ کی نو اغا بیت اللہ دا زمرود و پکانی کہ اللہ فرشتولہ ورکاو دا اس چکم دے بیت اللہ دے دا دے و توخوی دلتا کی دے اغی کی خود دا فرشتو بالتا توافو نا کول او دا اغی کانی نا دا بیت اللہ شو اغیتا بے مخکاو او خپل عبادتو نا بے کول بیا اللہ پا دے مخدز مکا پیریان پیدا کرد اگر پیریانو فسادونا شورو کرد دیو بلوین بیتویو لی قتلونا قتال شورو کرد اللہ پی خپشو اگر دا زمرودو دا کانی بیت اللہ لو چت کرد دا فرشتو پا ذریعہ واپس جنت تا یورو اگر برکت لال ختم شو پا جگل خود پاک دیر زیاد خپکی یو حدیث پاک کی رازی نبی علیہ السلام تا اللہ لیلت القدر شپاو خولا تی پلان که شپا دا تی جماعت تبارو و دو صحابه یو بل سر پا جگلو پا قرض یو بل سر روان شویو یو دا یو نا قرض گفت بلوی در کم ندر کم پا جگل شو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم او فرمائل وی خرجتو لی اخبرکم بلیلت القدر زوی ذروتم چی تاسو تا لیلت القدر شپاو خیم چی پلان که شپا دا فتلاحا فلان و فلان نو فلان کی جگل اوکلا نو ما نیره شوا شوا اللہ را نیره جگل مانی دون اللہ خپکی فیریانو جگل اوکلی قتل و قتال و فساد اوکو رب العالمین پی خپشو آقا برکت دا زمرود دا کانی بیت اللہ تی خودی بچت کن میدان خالی پاتش بیا حضرت آدم علیہ السلام اللہ دنیا تراکوس کن نو آدم علیہ السلام تے دقا زیو خو آدم علیہ السلام پا سریلنکا کی راکو شوید سریلنکا کی اسم یو غردے پا آگے غرد پاس دا آدم علیہ السلام دا قدم نخپرتا دا او حوا بی بی دا آدم علیہ السلام بی بی دا پا جدہ کی راکو شوید اسم پا جدہ کی او مقبرہ دا خلق و تا مقبر حوا وی زور لطلی مشور دا سیده کتابی خبره نده و مشور دا سیده که پده که دا حضرت حواء علیه السلام قبر ده دا پا جده که را کوشو آدم علیه السلام پا سریلنگ که که یو بل پس گرده دل دا عرفات پا میدان که یو بل سر ملو شو یو بل سر معرفت او پی جنگلو شو یو ده و بل بل ده نو پا دنیا که بل انسان خونو پا مخدز مکا یو بل پسی خپا دی او جنت که دا خوشحاله جن تیر کرده دی خشتا مزیدار دا عرفات پا میدان که ملو شو لد خوشحاله شو او بیا دا عرفات تا چه مزدلفه ترالل او سا مهاجیان پا مزدلفه که پا کلو میدان شپکی پا اغا مزدلفه که دا خد دا خاون چی یو بل سر کم تعلقاتی اغا تعلقاتی یو بل سر برابر کرل پا مزدلفه که نو آدم علیہ السلام تا اللہ وی که دلتے او کور جوڑ کا نو پا دویم دل آدم علیہ السلام جوڑ کا دا آدم علیہ السلام نپس بیا شیس علیہ السلام جوڑ کرے دے زکا دا یو وادی دا چی باران سیلابو چی نو پا دے باندے او برازی نو بو سر بروانے دل دے شیس علیہ السلام نپس حضرت ابراہیم علیہ السلام جوڑ کرے دے دے ابراہیم علیہ السلام نپس یو قبیلہ دا قسی عمالقہ جرہم اغی جوڑ کرے دے او دا غی نا پس بیا
د پیغمبر علیہ السلام په زمانہ کې قریش جوړ کړی دی، او د بیا د علیہ السلام د زمانے نه پس عبداللہ ابن زبیر جوړ کړی دی، او عبداللہ ابن زبیر د زمانے نه پس بیا سلطان مراد سبکتگین جوړ کړی دی موجود، بیا حجاج ابن یوسف جوړ کړی دی، او د حجاج ابن یوسف نه پس سلطان مراد سبکتگین جوړ کړی دی. یو لسل بیت اللہ شریف جوړ شوی دی، اس موجودہ بیت اللہ شریف دا د سلطان مراد سبکتگین دلاس دی. سعودی حکومت پکې دننه تیلونه لگولی دی خشتا، دو چتے برابر کړی دی، چتے والا بدل کړی دی، او گٹو باندھے دا سے سپٹے لگولی دی چیغے مضبوطی کړی دی، او حجر اسود دے دا سپینو درو یو جام کے خو دے دی، او اگے پکے بند کړی دی، ناوے والا دا سرو درو جوڑا کړی دا، حتوی میں خشتا کړی دی مزیدار کړی دی، او دا بیت اللہ مبارک چی کم دروازہ دا اگے دا سرو درو جوڑا کړی دی، او ہر کال پہ غلاف بدلے. دا بیت اللہ قرآن شریف کے اللہ فرمائی ان اول بیت وضع للناس للذی ببکا، لوم بے کور چے ما پا مخدز مکے خو دے دے اغا بیت اللہ دے پا مکہ مکرمک، دا مقدس مقام دے پا مخدز مکہ، مون چے وایو مونس کے مخ میں دا کعبی شریف پلور، کعبی شریفی تا مون مخ کو، او کہ یو سلی قصدن مون اوکو او سلکا تمنزیو کو، او قصدن بیت اللہ تمخ نکا دا بیت اللہ نے بل طرف تمخ کو، نو یو رکات ام دا خدای پنیز نقبلی گی، بلکہ اوپر گناہگار بشی کہ دا خدای دا حکم خلاف ورزی. ولیکن فولی وجہ کا شطر المسجد الحرام وحیث ما کنتم فولی وجوہکم شطر، اللہوی مخ با بیت اللہ تاڑے گورے، او ارض ہے کہ یہ کپا کور کے او کبارے کپا سفرے او کپا حضرے، خوچے منس کے نو مخ با بیت اللہ تاڑے، بیت اللہ مبارک ملے چے کل پا قبر کی خخے او دا دی ملی نساوزی نو امبا والا مخلق مندی قبلی تمائل کی پا دی طریقہ زن کوئی کے خواہ دا ملی زن کدن دے چے ساتی ہوا تا دی وقت دا ملی وجود لگ نرمی روز تو بیاک لکے گی نو مخ والا لگ قبلی تا وروارا وا چے دا دا مرگ دا مرگ نفس مخ قبلی تا شی او چے کم وقت دا ملی پا قبر کی دے نو ام والا مخ قبلی طرف تا ور مخا مخ کا قبلہ زمونگ دا دین نخ دا زمونگ دا شاعر و نلوی شعار دے او چے صلیخ او دکی گی ہم نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم چے بکل او دکی دا نو پخی طرف با او دکی دا سر بے شمال تک پی بے جنوب تک لے او پخی طرف بسم لات او مخ بے قبل مبارک تک قبلہ برکتی زیدے دے وجن علماء لکی چے قبلے تبا خپیم نغز ہے تا دا قبلے بھی عدبی دا بلکہ او حدیث پاک کے رضی من تفلا تجاہ القعبت جاء یوم القیامت و تفلہ بین عینے ہیں چی چا قبلی طرف تا لالی و تکلے نو دا قیامت پرز بدد دا اغلالی پا دی تندی دا پاس پرتیوی قبلی تا بلالی منو تکے او نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی کہ تم اتیاز ہے کہ کہ وارا بول کے او قلوے بول کے نو قبلی تا با مخم نکے او شاب مورتا نکے اذا اتیتم الغائط فلا تستقبل القبلة ولا تستدبروها چی کل او دسماتے کہ نو قبلی تا با نمخ علے او نو بوتا شاڑے دا دا قبلی عظمت او برکت تے پورا برکت تا تمہارن شکنا پا تو رنزو کی پچار صدہ کی پا پیخور کی متیازے کے پا زرگونو میلا در بیت اللہ لرے دے پا بیت اللہ تا با مخ کہنا بیت اللہ تا بشا کہنا دادا بیت اللہ ادب دے ومن یعظم شعائر اللہ فإنها من تقوى القلوب دا خدای دا دین دا نخوب من عزت او قدر بکو اغا بیت اللہ پا مکہ مکرمہ کے دے سلی چی ورشی او پلنبی در ورطا مخامخ شی سلی ویر اللہ او دا کم زیدے چتا ز غریب کم زورے مسکن فقیر گنانگار او چتا دا زید اللہ دا اغا زیدے کہ ما با دا پاکستان نا مخکون و ما با محمد کعبی شریف پلور کو اللہ زدی ولی راوستا دی بیت اللہ تا دی زمخام خود رولم دی رحمتون و زیتا دی زمخام خود رولم نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی و بیت اللہ روزانہ شپک شل رحمتون نازلے گی دا پی دا برا نراوری گی شپک شلے چی کم سلے تواف کئی نو شپیتا رحمتون پاغا نازلے گی او چه کم سلی و تا مخامخ ولار دی و منزور تا کئی نو سلویخ رحمتو نا پاغا نازلی گی او چه سوک و تا اسی گوری نو شل رحمت پی نازلی گی ما نال تا خلق تا پوس که دلتا سی عبادتو گو میں دلتا یا تواف کوا بہترین عبادت تواف دی
ولی نبی علیہ السلام فرمائی چې طواف کش بهتر رحمتونه در باندې نازلیږي. نبی علیہ السلام فرمائی چې یو قدم اوچته او یو قدم اگدې نو په یو قدم دی نیکی لیکلی کیږي، په بل قدم د ګنا رجیږي. څومره قدمونه دی واغشته دا ځان له بیت الله برکت شو. او که بل څه نیک طواف نشي کولی مونځ کوه وتا نو څلوېښت رحمته بیا در باندې ورېدل. او که منظم نشه کولی ورته ستړی مثلا اسې وته ګوره. هلته هغه عبادت وکړه چې هغه په پاکستان کې نه کیږي، هغه عبادت هلته وکړه. مخامخ نیغ نیغ بیت الله ته ګوره، په دې کې ثواب. نو ګوره څومره مقدس مقام شو بیت الله. د دې امریکې یو جوړه ده، سړی یهودی دی او ښځه عیسایانه ده. دا ښځه وایي چې زما د دې خاوند په امریکا کې مونږ د تیلو په یو کمپنۍ کې کار کاو، وی زمونږ بدلی سعودي ته وشوه، حکومت هلته مقرر کړو. او په سعودي عرب کې په جده کې زمونږه ډیوټي ولګېده. جده کې به مونږ کار کاو. جده ډېر زیاتې کارخانې دي، پکې ډېر لوی ښار دی، د دریاب په غاړه دی او ډېر لوی ښار دی. او د دنیا کارخانې دي پکې، د تیلو کارخانې او دارنګې د دې هر سب کارخانه پکشتا، ډېر گنجان خار دی. نو وی زم هلته زمونږ ډیوټي ولګېد. دا ښځه وایي مونږ به بار په بازارونو کې ګرځېدو، چکر به م لګاو. نو مونږ به داسې خلک لیدل چې ناشنا جامې به چولې. واقعي چې سړی حج د دې عمرې له ځي، نو دوه ساده را چولي، یو د پرتوګ په ځای د ځان نه لنګ تو کړي، پنجاب والا چې سنګ لنګ وایي، او یوې د کمیس په ځای یو سادر د ځان نه تو کړي، نه کمیسی نه پرتوګي، چپلې پخپو وي، داسې کیړی به پخپو کوي چې دا لاندې ګیټې ښکاري او د پنجې دا اوچته ډوکې ښکاري او سر سر تورې ګومان به هم په سر کې نه وی چې سر دې څونه ببري ببر په هغې الله خوشحالېږي. او که لامبیم نو کوشش کول اول چې نه لامبې، خو که لامبیم نو ځان به کلک نه میږي چې ویښته د نه ونه غورځېږي او خیری دنه لال نشی. ځکه نبی کریم صلی الله علیه وسلم نه چاته پوسو کو الله رسول کم اجید خدای پنیز غوره دی، وی اشعص الطفل اغه اجید خدای پنیز غوره دی چې سر ببری او خدا خیرو او د خیچن وی خیچن او بوی دی روانه. چې د فرشتو ته ویم چې وګوره، نه په سر دی نه په ګومنز دی، نه په حسن دی او نه په ډول دی، نه په ځان پاکه دی او نه د ځان په صفایه دی. بویونه تی روان دی، بچی پریخی دی، خزه پریخی دی، وطن پریخی دی او مال را روان دی. تا خوی انسان ما پیدا که و دی بزمکه که فساد کهی، او خدا دی ما تا چغی وی لبیک اللهم لبیک، یا الله ستا پا در که حاضریم، لبیک یا الله ستا پا در که حاضریم، تا تا ولاریم. خدایا نور افسر پاتې دی هغه ته نه نیم ولاړ دی وخت کې، پلار پاتې دی، ښځه پاتې ده، مور پاتې ده، بچی پاتې، د دنیا مشران پاتې، هغوی ته نه، تا ته ولاړ یم الله. لبیک لا شریک لک لبیک بار بار وی الله، تا ته ستا په حضور کې د لیوانو په شکل ولاړ یم. لیوانی په ځان نی کنه، زم په ځان نه یم. شکل د لیوانتوب دی، د حج او د عمرې والا شکل د لیوانتوب. لکه لیوانی ببر سری دی، ببر سری دی، لیوانی نه بوی دی، دده نه بوی دی. شکل د عاشقانو دی چې عاشق د معشوقې په طلب کې منډې وی، نه په نور دی او نه په سوری دی، او خپیب لی خپی دی. او هغه سادر چې غورځېږي، کله خیټه ښکاري، کله اوږه ښکاري، کله ملا ښکاري، او بیا چې کله طواف کوي نو دا یو اوږه به ښکاره کې، د دې ترخ لاندې به سادر را وباسي، استبا ورته وایي، او په دې کسه اوږه به یې واچوي چې دا نیم وجود دی، دا اوږې دې ښکاري او دا نور پې لګي. او عاشقانه شکل جوړ کا، د لیونتوب شکل جوړ کا چې الله خوشحاله شي. فرشتو ته وایي ګوره، ځان یې لیونی جوړ کړی دی، ځان یې عاشق جوړ کړی دی، او د ټول مخلوق یو جامه. که د پاکستان او بادشاه دی او د سعودي بادشاه دی، هم دغه دوه سادرې وایي. او که غریب دی بیا دا دوه سادرې، که عالم دی داغه به هم دا دوه سادرې، او کامی دی داغه به هم دا دوه سادرې، او که یو سړی بوډا دی اب هم په دا دوه سادرو کې وي، او که نوجوان دی ځوان دی هم په دا دوه سادرو کې وي. دغه دوه سادرونه یو شان به د خدای د کور نه تاویږي او ډېر خوند کوي. الله دې تاسو ته نصیب کړي.
دا خدا وی ما دی خاون تاوی که دا باز خلق ناشنا گونده لباس دی سپین سپین سادرونه دی سرون سرطور او سا مخصوص چیغی موی او خدی که دی اویم سپین سپین دغب سادرونه پده روبندونه چولی دی او مخونه اخکاره دی او دا غیم سپلشان لباس دی دنانم خشتخ کل جامعه واچه او مخ اخکاره سر پتی نو دا خدیم سا مخصوص لباس که دی او سریم مخصوص لباس که دی دا سوک دی وی خاون میرا تاوی که دا مسلمانانو که او دل دا او پا کال که او رس پا دی مکه که دی مسلمانانو میلی اختری وی میلا نو دوی اغا میلی لرازی او چی دی اغا میلی لکلم رازی نو اغی پا دی شکل که رازی پا دی لباس که رازی نو دا انگریزان دا دی سیل دیر جات شوقیان دی نو دا خدا دی خاون تا وی ویزا چی منگ هم لار شو دا مسلمانانو دا میلا و گورو کن دا اختر دوی مناوی چی منگ هم سر مناو کو چی دوی میلا بسنگ گئی دا خاون ور تا وی چی نا اغی دا پارا منگ پابندی پابندی دا غیر مسلم نپری دی واقعی مکی مکرمی تا چی سمر رودون را غلی دی نو چی دا مکی حدود دا حرم حدود را نزدی شی نو ال تکی لاری جدا کلی دی او پا غیه غاد بود لکلی دی پا انگریزه کم پی لکلی دی او پا عربه کم لکلی دی چی غیر مسلم با دیتا دن ننزی غیر مسلم با بل خوازی ممنوع الدخول لغیر المسلمین او دا انگریزه کم لکلی دی چی غیر مسلم با پا دی دن ننزی مسلمان پری دی او کافر نپری دی دا دا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اعلان دی که بیت اللہ تا بس صرف و صرف مسلمان دی کافر بنے دی دا خدا و تویہ ہے ممسوک سپی جینی رازاون دا غسی دان لب شکل جول کو تبا دا دی سرو پشان جامعی وانچے ازبا دا دی خدا پشان دان نسپی نکم ترہ جولا کم او رازا و رزوبا پی که واپس کلو رزوبا و که پری خودو نار بشو سیل خوباو وی دی سڑے میں مجبور کدا خاونو چڑے رکھا دا وی دا ما دی خاون دا سلو پشان غدو سادر واچولی جامعه ورست او ما دا خزو پشان لباس واچو او ٹکسی منی و چه مکیت دو وی اتفاق دو چه پلا را دو پولیس والا غگو نکا گنا دیر ای بازی وقتی ادو لطن او نکی نیغ مکیت لا او رسیدو وی چه او رسیدو اس گورو چه دا میلا کم زیدا دا خلق کم خوازی وی دا خلق روان دی تپوس موکو چه دا خلق چرت دی وی چه دا دی دلتی جماعت تیغیت دن نکی خلق زی منگا موسر لارو اس دا سی پورا تپوسد نشو کولی چه سوکا بان شکیر نشی وی دا خلق زی پا یو دروازه وردن نشو منگا موسر دن نشو یو برنده دا اغی برنده پسی بلا برنده دا اغی برنده پسی بلا برنده دا اغی برنده پسی لان دی یو میدان دی او اغی میدان کی یو کوتا دا دا طول خلق التلال الکش مخی برنده وی پاولای وی پکی یو برنده نمو بلی تکو دیده بلی نمو بلی تکو دیده بیا ترکو برنده واغی تا بکش وی او بیا دا غی نم پاولای وی لانده میدان تا مطاق بیوتا وی او سکومت عبادی دمرا اکلا دمرا عبادی چه او سی طول لگیا دی یو برنده کلا او پاولای لگولی دی پاگ پاولو بانده با مطاق تکو دیگه مخی با پده که بار میدان که و پدن نگرون که دمرا فراخی وا که تقریبا دیر شلاکا جان با پک پیو وقت زیدن اون با بار پا میدانونو که خلق ولارو او سعودی حکومت یو نوی عبادی وکلا عبدالله باب و توی باب عبدالله او اغد گیر چا پیر را تاوی دا مکه مکرمینا نو دا با دمرا غط شی بیت اللہ جماعت با دمرا غط شی چه پیو وقت که با پک دو کروڑا کسان پیو وقت منس کئی دوبره لوی په مخته مکر دین لوی جمعه د بل بلنی او ټول به ایر کنډیشن جمعه په ډیر عجیب انتظام شروع کړی دی او د مدینه منوره چې کوم جمعه ته اوس پکې 12 لک خلق په یو وخت مونږ کولی شي 12 لک لیکن هغه کې توصیه شروع کړی دا او غټ غټ بلډینګان د کرونو د اربونو روپو ا بلډینګان یې وغورځول او حرم وګدای او ما الته وسلین ته پوسو کو اگر اته وی چې دی حرم کې په یو وخت کې دومره غټی چې په یو وخت کې په یو کرول خلق مونږ کوي او ټول به ایر کنډیشن زګیا دي دا مهنت په شورو دي ته حاجیان ډیر دي او حاجیان لپاره سہولیات کوشش کوي چې څونه زیات پیدا شي بهر کې په چې مونږ ورلو او میدان ته ورکوشو ناره کې او کوټه ده کوټه نه خلق تاوی خلق چغی وی سوک لبیک آوازو نکی
سوک لگیائی دا اللہ تسبیحات وی، سوک لا الہ الا اللہ وی، سوک اللہ اکبر چگے وی، سوک دعا گانے کئی. وقی دا اللہ دا کورنا چی خلق تاوی گی، تب اے خدایا طول مخلوق در تا محتاج دے، کما شومان دیدہ بم چگے وی والا، اکا بودا گان دیدہ بم چگے وی، کہ گدا دے دے بم جیارو، کہ بادشاہ دے دے بم جیارو. پہ وقت تواب کی او گڑا سالے ہو او ملاتی تے ہو دا سے ملاتی تے ہو چھے آغا لکہ دا رکو پشکلو غریب تو دیر بودا ہو او کونٹے و سراوا یو یو قدم بے غشتا یو یو قدم بے غشتا او دی بودا با چغ نور سنورت لل یو چغ بے والا اللہ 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 ما ویرا غریب دی نمالے کی پیسی او سوریا لراوا غشتل میں زبالا خیراتی ورکو نو ما اگا پیسے ورکو لینو چھے ما تے اگا پیسے ورکو لینو لا سرہ لدی کک وینا گشتے او دا چھگا او دمرا رو رو روانو اگا ممتاسو چھے وائی دا میگی پا قدم دونا رو رو روانو نو ما یو مرگری تاوی میرا دے غریب دا چھگا بخدین قبلے دا بخدین قبلے دا بڑا تاو گورا سپنگیری تاو گورا کم زین را غلے دے دے گردے دو تاو گورا پس امرا تکریف گردی او یو اللہ تا چھگے وائی اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی زمارون اسو یو ذل اوی اللہ یو ذل اللہ درے ذل دل آواز ورکی ولی بندہ ولی بندہ ولی بندہ سوے سوے بندہ سوے بندہ سوے بندہ اللہ پا کل بندگانو دونے میرا بندہ جب یا بودھا اس پینگیرے ہو کمزورے ہو اجد ہو بیمار ہو دا خدا دا کور نتاوی گے ہو چگی وطاوی دا اللہ رحمت بجوش کے نراز دا طول لگیا دی سیب سوک پا عربے کے دعا کئی سوک پا خپل اخپل جبو کے کئی سوک لگیا دی پا زورا کئی نور پا سیمین وئی اور سوک لگیا دی دعا کئی دا نور مصر آغا جبا کئی لگیا دی دعا کئی او خزیم دی او سلیم دی او گڑ گاڑی را روان دی بڑام دی او معشوم دی گڑ گاڑی را روان دی او ار سلی تا دا خد اخپل خورخ کاری او ہر خد تا دا اخپل سا پردی سلی اخپل روخ کاری پروا نہ ساتھی کہ دا سڑے دے ما پورو جنگید او دا خدا ما پورو جنگید لا نہ دا سے نظر باندې یو بل تگوری لگا دا خپل پلار او دزوی پشان تے یا دا خپل رو رو دا خور پشان ار یو بیت اللہ نہ تاوی ار یو پہجر اسد ور روان نوی چی دا دوال مخامق ادری دو او دے بیت دیشی تم دے کوٹے تا قتل تور غلاب پہ دا پاس سفر ہو دے پا غلاب دا اللہ نمون دے گلی شوید سبحان اللہ و بحمده سبحان اللہ العظیم دا پیلی کلی شوید او دا قرآن شریف با دی آیتون پیلی کلی شوید او پر باب فات کی ورم ننوزے نو مخامق یو ناشنا آیت نکلی شوید دخو چاہ غیتا ہو گورم ام اللہ تسمی ربان ومن یعمل سوءا او یزدم نفسا سنگلی ثم یستغفر اللہ یجد اللہ تو غفور الرحیم دا آیتی لکلی چی سوء پزان ظلم کی او یا سوء گناو کی او بیاد اللہ نبخن او غواری نو اللہ ببخون کی امونی اللہ بے او بخی اللہ بے پی مزید رحم بے دیکلی چی بندہ کہ تا پزان ظلم کلی دے وکا گناہ دے کلی دا توبہ و باسا و بخن و غوارا اللہ تاو جالا توبہ و باسا و بخن و غوارا چی اللہ دے او بخی و اللہ مزید رحم در باندے وکی ویدہ دے کوٹی باندے تور غلاف تے او دا خلق دے گیر چا پیرا تاویگی دا خدا ویدہ و خاون میو دے ویچی دے کوٹی تم قتل وی پا مونگ یو حیبت ہوندے را آئے یو ناشنا کافیت کیفیت را ہے بس بالکل دستر کی موتا بقشوے او داسم دا نظر زان ترا کاجی چی بلخوا مخلو شروع لے جڑا را لے دا خدوی دیر دا خدوی گوری عیسائینا دا خاوند یہودی دے وی داسم یو جڑل داسے بی اختیارا جڑا پدیم نا پیگم چی ولی جڑا پدیم نا پیگم چی ولی جڑا خدوی کوٹی تا گورم او دا نظر زان مازان ترا کاجی نمی مخ یو خوالو لی تپریدی نبل خوال دا مخ علم نشم علو لی دی بل خوال علم نشم علو لی او جلا دی چرا نروانه دا او دی زلکی می دا سه انقلاب پیدا کیه گی دی زلک دنیا رو رو بدلی گی او نیر نیر گرم چه خدای دی کوتا که سوپ دی که سدی دا خلق تی ولی تاوی گی دا رسه کوتا دا وی جلا جالم جالم دیر گرم او دا سه می نظر ورطا مخامخت جنم مخ دا سه علو لیشم او ندابل طرف تالو لیشم ویدوائی دے خاون تا گورب چی سر تا پوستے ہو کم خدا سکا تم راکی نیستے جرہ دے پل خاون نا تا پوستے ہو وی خیر دیر سات تیر شو نما میرے خاون تا مخور وارا
چې وروا مې لو زمانه زیات په جړا دي هم بیت الله تنیر نه ګوري او جاړي سترګو باندې زارو قطار پورې اوخ کې روان نه دي او اغم پریشان ولاړ دی چې لږ سات تیر شو نو ما د دې ما د دغه نه تپوس وکړه دې خاوند نه چې سړیا ته څه محسوس ہے ولې جاړې وی نه پوهېږم چې ولې جاړ نه پوهېږم څه محسوس ہے وی د دې آبادی دا چې کوم آبادی ده د دې عظمت محسوسوم دا ما ته ډېر لوی عظیم کور ښکاري دا خو ما ته مخامخ وړه ښکاري خو د ما پړه کې دا ما ته ډېره لویه ښکاري دا ډېر لوړ شی ما ته ښکاري او دا کوټه ما ته رښتونې کوټه ښکاري ښځه وایي چې زما هم دقه سوټ دی ما ته هم دا کوټه رښتونې کوټه ښکاري او ما ته د ساریت او یهودیت پریدو وی دمام دا سیخ وقا دا وی او سلی روانو اگه تا مواسک دیخ وراشا دل تراشا ای رو ری یه سلی مسلمانی گی او دا دی بیت اللہ والا دین قبلی مسلمانی گی پس با طریقه با مسلمانی گی دا مسلمان ای چل لا تو خواه سنگ با یو سلی مسلمانی گی ارا تنیر نگور که تو سوائی ای رو ری تا پوستا نکو خیر کتا نپوی گی بل سوک را تو خواه خوچ یو سلی مسلمانی گی پس با مسلمانی گی دا مسلمان چل لاتا و خایا اگر اتوی چی دا کلمه بوین اشهد ان لا اله الا الله و اشهد ان محمدا عبده و رسوله او دے معنی دا چی اللہ یو دی شرک نلری او محمد صلی اللہ علیہ وسلم دا اللہ رسول دے دا اللہ بندہ دے او دا اللہ پیغمبر دے بس وی پا اقزیم کلمه شادت اوی خود پاک ایمان را نصیب کر اخدا وی وی دیر خلق دا بیت اللہ نتاویی اور ایر خلق بیت اللہ لذی خو بیت اللہ تا چی کم نظر دی نو پاغا نظر و تا چاو نکتر دا بیت اللہ دا شان سر مناسب چی کم نظر دی اما او خاون دو کنو خود ایمان را نصیب کو منتوی چانه دی ویری چی مسلمانان شای نم دا اسلام لیٹریچر کتل دی نم دا اسلام کتابو نکتل دی زمون دا اسلام نا نفرتو منتا اللہ صرف و صرف دا بیت اللہ پکتو ایمان را نصیب کرده دی ان اول بیت وضع للناس للذی ببقا مبارکا اللہ ویزنویم دیر لوی دا خیر کرده دیر لوی دا برکت کرده دیر لوی خیر دی پتا کتو کے ثواب تواب کے ثواب او سیب موسی و تکیر دے کے ثواب وخکول اولو کے ثواب دا بیت اللہ دا اللہ کو دن پک حجر اسود لگے دلی پیو گوٹ کے مخامخ خلق چه تواب شروع کی اغی حجر اسود دزی او کلی کی او کل اولو طاقت خلق کم نزکا خلق دیری او رشی پی نو لاس یو سیخ کل کی لاس اولولم گرانی نو نبی علیہ السلام بوی بیا ولی کونتے یو سی چکا اخ کل کے او کدگا طاقت تم نکی گی دلر زین او تلا سنو نیسے سینے برابر بلا سوچت کے او اوے خوبوے بسم اللہ اللہ اکبر یا اللہ اکبر وللہ الحمد دا اللہ سے واپس کل کے لکی بدارا ولی چدا ما حجر اسود کل کا لکا دا اللہ سے پچھے حجر اسود اخو دلی دی او ما کل حجر اسود سشے دے دا آدم علیہ السلام زان سرا دا جنت نا یو لس سی دون روڑی یو پکی دا حجر اسود دا دا انسان دا سر عمرو او تک سپینو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی ویدا حجر اسود دا پیو نزیاد سپینو دا بنی آدم گناہونو تور کڑے دے گناہ زانتا دا سے رکا گی لکا مقناستی سی زانتا اس پنا رکا گی یہ مخامخ وطا ادرے گے اولا سوچت کے نو دیتا نا گناہ رکا گی کدی خکل کا تا نا گناہ رکا گی کدی پلاس کی خو تا نا گناہ رکا گی کدی پنجو چکا کی خو دا تا نا گناہ رکا گی دا زنویم رسول اللہ مبارک فرمائے کان اشد دا بیاض من اللبن پیون زیاد سپینو سودت و خطایا بنی آدم دا بنی آدم گناہونو تور کرے دا حجر اسود آدم علیہ السلام روڑے یا پس سیلابونو کے بیت اللہ روان شو اللہ دا فرشتو پا ذریعہ پا جبل بی قبیس کے امانت خو دیو نو جی ابراہیم علیہ السلام بیت اللہ جوڑو نو اللہ و طوی یو کان میں پا دی جبل بی قبیس کے امانت پروت تے پر شراوالو دلتا کیوں لگاو اگے لگو لگو دعا اللہ حجر اسود تمہاما قبلی
حجر اسود ته مخامخ ودری دی او الله ته دی لاس پورته کو، الله بری دعا قبلی. او نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمای وی دا قیامت پر بردی حجر اسود سترگی وی نظر به پکای او دا دبا وگونی او ریدل به پکای او جب بیوی خبری به پکای. حدیث تاسی دی که دا بسترگی نظر به پکای او جب بی خبری به پکای. سترگی بای پاگی با گوره پا جبا با خبره کئی او چه چا پا سچا دکا مشرکانو والتا توافونه کردی دی چه چا پا سچا را دی استلام کردی دی دی اخکل کردی دی یا وطلاس اوچت کردی دی یا چوکا والا اولی دا یا وللاس اولی دی یا اخکل کردی دی دا قیامت پا رز با دا خدای پا دربار که غل گوی کئی دا برکت شکر نجو حجر اسود سونا مبارک اعلا کانه دا دا بل برکت او دا حجر اسود او دا بیت الله مبارک دا دروازه پا دا میانس که چه کم زیده نو اغیطا ملتزم وی دا زن لده برکت زیده دا دعا دا قبلی دو دا اسمان لانده و دا زمکی دا پاسا دا دعا دا قبلی دو ردینا بهترین زیبل نشتا خلق ورشی اجان هم سری هم خده لا سونه و چت کری یا اولا سے دا بیت اللہ پا دروازہ پا درشل خودی دا کلان دے درشل اچتا دا چیتا اللہ سوچت کے دا گو تیرے ہوتا رس یا اولا سے پا بیت اللہ باندے خور کری اور علماء لیکی چیتا مخوا پورے ہو مگا اور دا سینہ و پورے ہو مگا دا سینہ و پورے مگی کل دا یو مخوا پورے مگی کل دا بلو پورے مگی چیغی وی خلق دا اللہ پا دربار کے دعا آداب داری چی اجارا دعا سر چه سمر جاله اللہ دعا قبلی او که جللی نشی جلا ندرزی نو زان جلغونی کا شکل دا جلا جوڑ کا حال تصیب خلق لگی او دا اللہ پا دربار کی جلا گانی کئی فقیر ببابک اللہ ستا پا دروازہ فقیر والارد مسکین ببابک یا اللہ ستا پا دروازہ مسکین والارد عاصن ببابک خدا ستا پا دروازہ گنانگار والارد چه سمر زن زلیل کولشی پا دا غزه که او آیاوی اللہ ستا پا دروازه والار دی او ام دا خدای نا دنیا و غوارم دا خدای نا خیرت و غوارم یه بازی دنیا نگواری بازی خلق عمرو لو حجون و لذی وی دعا پا که قبلی گی خدا دنیا دا پارزی قرآن شریف که اللہ فرمایی من هم من یقول ربنا آتنا فی الدنیا حسنا و ما له فی الاخرت من خلاق بعضی خلق دا خدای نا دنیا غواری چی اللہ دنیا را لخکے و آخرت کسی نی بیا با دنیا غفتا کن و منهم من یقول ربنا آتنا فی الدنیا حسنا و فی الاخرت حسنا و قنا عذاب النار اگوی دوار غواری یا اللہ دا دنیا کل جن و خوشحالی راکے او اللہ دا آخرت کل جن و خوشحالی راکے او اللہ دا جہنم دا ورنم خلاص کے دا دعا دا مارون آداب داری چی مخی بدا اللہ حمد وے دا اللہ دا حمد نفس دا پیغمبر علیہ السلام درود شریف ہوا ہے او دا غی نفس او جاڑا کنیزان جڑگونے کا او خدین زاریو کا او جاڑا و سوالو کا ام دنیا و غوارا و مخیر و غوارا ام جرت و غوارا ام دا دوزخنا خلاصی دلو غوارا او اخیر کی بیا درود شریف ہوا ہے نو اللہ بری دعا قبولے گی ام یو مرگیری تا خبر کولا وی دا ملتدم تا ورلم وی یو بودا دا سی چپل گوندی سالی دی پنجابی دا شکل نم گڑوڑ دی اگل اگیا دی او پا ملتدم کی جاری او چیغی وی اے اللہ تو بڑا مہربان ہے اللہ تو کریم ہے تو رحیم ہے دا خودی سی پتو نا کئی کئی او جاری وی ماوی چی که خیری راشا بس دی دا دمر جاری او بودا دی او سپینگیری دی او دی دا دعا کئی نو بس چی دی کما دعا کئی و دا خدا در سی پتو نی اکلد با دا پا دی دعا باندی آمین وای دام دلدی را دا وی دا گیا دا خدا سی پتو نا پا جڑا کئی وی اخیرہ کیوی اے اللہ مجھے ایک خوبصورت نوجوان بیوی عطا فرما ای ماوی چی دا اللہ سجد کم و دل تر باندی اسرا کئی دا خدا دی بے خوبا سا کدی وقت کرت جنت غفت اسے دل در کاؤ دمرا دیو جلل او دمرا دا خدای پاک صفتو نو کرد نو خدا نو جوان و خوبصورت بی و شکل تا دیو گورا او تا تا گورا تا دی شکل تا گورا و بناوالی تا دیو گورا میں که بشیر جان میں بوتا ام دقا دیلی رسو ما بشیر جان تکلش ام دلتے غوارا اسے
مونږ خدا بلا دا واگانے کو جو نقب لی گئے منسو باہر کے زماروں التب آواز دنیا بنا کوارے پدے اللہ خپکی گی گورے دیر خلق پدے نیت حج عمرو روان دی دا دنیا کاروبار کے میں برکت پیدا شی دا دنیا یو مسئلہ میں دا چیغا میں حل شی دا دنیا یو دا بچو مسئلہ میں دا چیغا میں حل شی دا خز مسئلہ میں دا میں حل شی بل سو مسئلہ رہتا پیخا دا چیغا مسئلہ میں حل شی نا گورے نا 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 صرف دا نیت بنے کہ آن دا اللہ دا رضا مو کدا پکی دویم نمبر را والا دنیا بم غواری دنیا او خیرت بم غواری او دوالا بدا خدای نا غواری نلی دنیا بید اللہ نسمی گی او نا خیرت بید اللہ نسمی گی او دوالا بم غواری منتظم دی پکی بہترین ذہن او اغینا کی طواف نسلی فارقی زمزم و بوس کی اللہ زمزم و بوس شیرے دا تیر جمعہ دا حج نمخ کی میں دا تدلتا بیان کرے زمزم و با اغدی کی دا اسماعیل علیہ السلام دا پیدا گزارنا اللہ پیدا کرے او نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی الزمزم لما شرب له کہ چا زمزم پا کم مقصد اس کلے اللہ بولا گا مقصد پورا کئی زمزم ابو تا قتل عبادت تے کہ وہ تا گورے پدر و ساگان اس کلے عبادت تے سنت تے پخیلہ سنیول عبادت تے او پخیلہ سکل عبادت تے او دعا و سر خدے قبلی نو چکل زمزم سکے دعا و سر کوان رب العالمین بری دعا قبل دمرا زمزم کہ ٹول مکہ مکرمہ دا زمزم نڈک دا مدینہ منورہ جمعات دا زمزم نڈک دے دمرا با اللہ پیدا کری دی دمرا با چلن دا دنیا گڑ گڑتا رسے گی ہر آجی کی رازی مخی خوبا خل کو ڈیرے روڑے لے اس سرے پیو بوتل پری دی اگا بوتل کی پنزے لیٹر ری زیادت نہ پری دی پچھتا چاہ زورو لگو سواسے تیو جنگو لے سپارشو او یا سپوزن مدن کنو آقا بوتل و موتل کی جدا خبر را تو سرکاری تاور صرف یو بوتل پریدی آقا پینزل لے کر تو خیر کچالگی مروڑی نورو کے گڑاوے زمزم ہوگو نبی علیہ السلام پا خبلا فرمائی ویدو بچے دی نورو کی واچو لے دا خیر پیدا کئی دا تا خرسے خونا دا خود مسلمان دا فیدی دا پارتا کرے چی مثلا یو بوتل و بشلو ترسی نو چی جو چاٹے کے لیوا چولے نو سلو تا بو رسی دو سو تا بو رسی او خاصیت دا جد فرانس یو ڈاکٹر پہ تحقیق کرے اگوی وی ما دا زمزم خالص یو بم پڑے باٹ رہے ہوکاتے او بیا بی دا زمزم لگی او با پنورو بو کے واچو لے یو قاشوغ او بمی پنورو کی واچو لے ام ام پلے باٹ رہے ہوکاتے نو چی دا یو گوٹ پدا پدا گون ڈرم کے واچے نو دا اگر ٹول ڈرم خاصیت بدلائی دا ٹول نا زمزم جوڑے گی زمزم او با مبارک کی اوگو دی استنجا با پینکے غسل با پینکے چاردام بم پینکے دا برکت تا پارا علماء وی چاردام پی کولیش ہم وی کلاول پنور او باو دس ہوکا نو دوبارہ پدے ہوکا جستا اگا پلیتی پہ حدث ہوتا وی شیئر اگا پلیتوالی پہ ختم نشی برکت تفار دا دا زمزم ہو بے استعمال ہو لیش احترام بکی دا زمزم دو گو قدر بکی دا زمزم دو گو دا معجزی ہو بدی او نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے صفت کرنے او دا حضور پاک دا زلو چی کلا پریشر شوی دے جبریل علیہ السلام سلور کرتا کرنے دے دا زمزم پہ بوئے ورین زلی دے پا جنت کم ندین قیمتی ہو بنیشتا علماء لکی دا حوض کوثر دا ابونا هم دا خدای پنیز دا قیمتی ہو بدی اسم را دیری دی پول دنیا کی خواری دی مدینہ منور پر ریاض تتنی ہم پر ریاض کی اولوی جماعت تیرا جیخی مسجد دوتا ہوئی اگر کمی موس کاو نو کولر پروتو زمزم دا ابو خلق لگی او دا غیر زمزم بس کری پا جدہ کی پکٹو گٹو جماعتو لکی زمزم ہو بپرتی دی او الحمدللہ پاکستان او دا دنیا گڑ گڑتا زمزم ہو براوانے او کلستا تو شل شل کال پرتیوی نی خوان بدلی گی نسخا کی گی نہ پکی چنجی کی گی او نہ پکی سجراسیم پیدا کی گی دا زمزم مبارکی ہو بدی دین دا خدای کا پی جنی زیم کئی او سرے دا خدای دین اسلام نہ پی جنی دا زمزم پا دی اوبوی وطا ثابت ہو نور اوبتا کی دا کنن دا پی اولو خوی کی پی او پیندہ کال سالور کال پس گول اسخا بھائی دا چکمی او بدوی دا انجکشنو دا پارا دا سپینی او برابر کلی انجکشنو دا پارا اگر باندے مگا ایکسپائری تاریخ لکلی حالانکہ اگر دی پا مشینونو سپا کری او دا زمزم او بو کی خلقو لا سموائی سا
صفائی والا پورا نہیں کرے اور شلگن و کالون پکور کے پرتی بھی اگر بالکل امک سے صفا و تازہ پرتی ہوئی اور موٹر لگیا دی اوپر تیر روزی نہ پکے خلا پیدا شو نہ پکے شگر ہوا تھا اور نہ دو بخت میں شو مقام و ابراہیم بل پکے مقام ابراہیم دے بیت اللہ مبارک دروازے تا مخامق پہ یو چبوتر دا پاس یو کان ہے اور برا پہ دا شیشہ لگے دلے دا اور یو جالے دا اس پنے کے سوک نقصان ہوتا انہوں نے سی دا کانے دے دا آغا کانے دے چھے ابراہیم علیہ السلام کل بیت اللہ جوڑو پہ دے بودرے دا دا ابراہیم علیہ السلام دا خپے پکے دا گوتے دا بند عمرہ نخا دا دا گوتے دا بند عمرہ پکے نشان اور دا کانے بہتا پہ خپل لکا دا لف اچتے دا اخکا تکے دا قرآن کے اللہ وی بقام ابراہیم نو آغا کانے تپرو دا خلق حاجان کی توقی ورتو گو ناو مبارک دا حتویم کے داغی لان دے جانو درے گو او اوت داغی ناوی لان دے دا بیت اللہ غلاب پورے او دا حج پروزو کے غلاب اچت کری نو اگر تیگی مبارک کان افکاری ناغی پورے مخ جنگی او جاری خلق میزا رحمت دا ناوی لان دے زکا دا لگ زے دا حتویم دا دا بیت اللہ مبارک کی سلام دا برکتی زینش صفا غنڈے دا مروا غنڈے دا صفا مروا میں اس کی چکم جائے کہ منڈا وائی دا برکتی زینش دی طول مبارک او گیر چا پی رہنن چی سمر جماعت تے دا طول اغا زینو چکم دا صحابو کورونو دا حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کورو دا حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ کورو امہانے دا نبی علیہ السلام دا ترلوروا دا غی کورو دا رقم صحابیو دا اغا کور اغا کورو انہاں ٹول پہ جمعات کی تقریبا شامل یو کور دا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دے ولادت چکم دے حضور پاک دنیا تا تشریف راوڑے دے اغا شتا اگر چی اغم سعودی حکومت پاقی باندے یو مکتبہ جوڑا کرے دے ورکوٹے ہوندے کور دے مکتبہ جوڑا کرے دا خلق پکی دننا دا اگوی چکم پل ملازمینی ورننوزی او بل سوک دپ رے دے دقا یوزے محفوظ کروتے عرفات میدان چکم دے نبی علیہ السلام مبارک خیمہ وا پا آغا دے جماعت جوڑ دے اغیطا دا مسجد ننے راواتا او کما غنڈے با سر اخوا کی چے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تقریر کرے دے خطبے ویلی دا آغا غنڈے مشتا دے جبل الرحمت وطا وی ومزدلفہ کے چھے کم دے کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم وقوف دا مزدلفے کرے دے اغا دے جماعت جوڑ دے اور چھے کم دے کے دا وقوف کرے دے نو اغی سا اغا جماعت سر اخواہ کی او غرد جبل قزح ہوتا ہوئے اور چھے کم دے کے خیمہ وفا خیمہ رفا سا جماعت جوڑ دے فمینا کے چھے دے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کم دے کے خیمہ وان التا مسجد خیف یو جماعت جوڑ دے اغا سلی چھے کم دے ابراہیم علیہ السلام و اسماعیل علیہ السلام شیطانان بیشتی ہو اگا دے بانے سلی دی اس کو خیر سلی ختم شوی دی گاٹ گاٹ دے والو ندی او مخ کے یو سلی باو اس شپک چتا دے او حاجان سیبان ور دی او بیام زمان دا خلقی او پوٹے من خلق کو لگی رسنا کمیو کرا ایرس زمان دے زیادہ ہمارو دا اس پا کے سونا خلق غریبانان بچ سعودی حکومت لارے جوڑے کری دی پا یاو لارا بازی پا بل برازے سمر خیمے چی دی دا ٹول خیموں نے دا غسے لارے جوڑے کری دی پا یاو بازی پا بل برازے او چے کلم تا شیطان اولے نو بیادے واپس پا غلار نپری دی پولیس والاڑی فوج والاڑی پاگے دے نپری دی خلق و بلا لار راتا ہوئی و دمون خلق کو حرسناک دے دیوی میانس کے پکے وڑے وڑے لاری لی واپس زان زرخے موتا رسول غواری نو بیا پی ورشی نو داو سونا لوی تصادم شو ما تا چاوی دا ولیو شو میں دیر شلاک خلق پیو میدان کے پیو وقت جمع دی چی مینا دا دا دیر شلاک خلق پیو زل دمکین مینا توزی پاتم تاریخ دا دیر شلاک خلق بیا پا یو زل دا عرفی پا روز عرفات تزی دیر شلاک لگم نیدی دا دیر شلاک خلق طول دا عرفی پا روز پا عرفات کی جمع دی دا غون بیا دا پا یو تیم جنور سنگ پریوزی پا یو تیم مزدلفی تر آرواز دیر شلاک پا یو تیم آرواز دی تقبلہ سوچ کوا لک ندی پنزوز زرنی شل زرنی دی دیر شلاک غون مزدلفی تر آرواز او دا دیر شلاک بیا غون
په یو ټیم د اختر پرود باندې جمره کبرا مون خلق و تغر شیطان وایو هغې له روان دي. دومره لکونه خلق چې روان دي نو خامخا پکې تصادم راځي. هغه داسې نه دي هغې کې زه پخپله تلیم، هغه داسې وي چې قدم به والې، قدم چې والې لکونه خلق دي نو ناګانه شاته نه به ټیل جوړ شي، ټیل به شي. نو چې ټیل شي نو دا خلق لږ مخکې شي، نو لږ یو څو قدم روان شي، نو بیا به خلق ودرېږي. نو بیا د شاته نه ټیل شي زوره نه شي، نو بیا یو قدم مخکې شي خلق رو رو. او لږ مزل هم نلري، د مزدلفې نه واله تر د مکې مکرمې پورې لس کیلومیټره مزل دی، لږ مزل هم نه دی. په دې کې بوډاګان دي، په دې کې ښځې دي، په دې کې ماشومان دي، په دې کې مریضان دي، دا ټول پکې روان دي. نو چې دې کې یو قسم را پرېوت کنه یا دو قسم را پرېوتل، بس دا تبه جوړه شوه. ځکه هلته سړی په خپل اختیار دي ولا یو بل دیکې ورکوي، څوک داسې مخکې کېږي او څوک ښي طرف ته کېږي او څوک بل طرف ته کېږي، څوک مخکې کېږي او څوک شاته کېږي، بل اختیار دې ختم. هلته نو چې یو دوه درې پرېوتل او منځ کې لږه خلا پیدا شوه، نو بس بیا خو څوک په خپل توازن نه شاته او پسې لکونو خلکو ټیل دی، نو پرېوت. نو چې بل پرېوت بل پرېوت، بس لکونه مري. بیا ما واورېدل داسې نور الله ته پته ده چې جانب مخالف نه بعضې خلک راغلي دي، جانب مخالف نه راغلی دي، هغوی دې خوا زور لگاؤ او دې نورو دې بل طرف نه زور لگاؤ، بس هغې کې کسان لاندې پرېوتې دي. نو په زرګاو خلق څونه خلق پکې شهیدان شو، غریبانان پکې مړه شو. یو خو زموږ د خلکو یو غلطي مشته، خفه کېږی مه. اذا اوسع الله فاوسعوا، چې کلم خدای فراخي درکړه، د خدای د فراخۍ نه ولې فایده نه اخلي؟ خدای څونه فراخي ورکړې ده. الله وی دا شیطان دا اختر پرز باندې د نور خطونه والا تر دا ماخام پوری وشته شي، او که تکلیف ودتا نو دا ماخام نه والا تر دا سبا خطو پوری وشته شي. یو شواروس ټیم تعالی خدای در کړی، یو شواروس. او خلق وی چې په دا یو ټیم مونږ وشته، مالکه چې خدای فراخی در کړی دا، نو دا خدای دا فراخی نه فایده ولې نه؟ بلکه نبی علیہ السلام فرمایي چې کوم بوډاګان دي او کوم ضعیفان دي، هغې ته وی د مزدلفې نه د شپې لاړ شه، شیطان وی یاره د سبا د خطو نه مخکې به نه وله، هغې له ټیم مخکې کړی دی. کوم بوډا دی، کوم سپینګیری دی او کوم بیمار دی، نو هغه که د مزدلفې نه د شپې په آخري شپه کې مځي او د سبا د خطو نه پس شیطان اولي، هغه له دا ټیم ورکړی. کوم سپینګیری دی نه دي دي بل دی وله ولي، کوم بیمار دی نه دي دي بل دی وله ولي. نو دا صاحب په کورسو کې به بیماران روان کړي په کورسو کې، نو کورسې خو مصیبت دی کنه. ا کورسې بل سره وجنګي هغه لخوا ویني کی، هغه کورسې چې دا هغه بل سره را پریوځي، نو بل پسې بل، نو بل پسې بل، خو به ګونه خلکو را په غاړه کړي لکه بیک سره پاره وړي. ضرورت ده بیک سره، بعض خلکو ځان سره غټ غټ بیګونه را په شا کړي، هغه ملي تکلیف جوړ کړي، هغه بیک دلاندې پریوځي، هغه خلک را پریوځي، بیک سره وړي، خو دوه څادرو کې لاړ شه. ضرورت دے دا جامو نشتا، ضرورت دے دا کاسی نشتا، پا مینا کے رہ تخیراتی روڑے ملاوی گی، پا عرفات کے رہ تخیراتی روڑے ملاوی گی، بے گناہ سے لوڑے دا خدای نیک بختا. او بعد خلق خیرسانی پا عرفات کی چھے والا کم جوسو نا خیراتی ورکڑی یا کم نور میوے والا خیراتی ورکڑی، دا غینا بے گرا ڈکیو پر آپا شیک او تا پلا رس خاشی بے وکر زی اے رس خدا منشتا کر. خلق الانسان من عجل، حضرت آدم علیہ السلام چکل خدای پا جنت کی پیدا کاؤ، نو چې رینی موجود ته سارا نه کنه، نو د جنت میوه یې ولیدی، نو راپاسې دواپاسې، نو لاندې په خپو کې خوسانه ونو واپس پرېوت. الله وی خلق الانسان من عجل، ګوره انسان عمده قله تلوارې نه پیدا دی. نو نیکه کې چې کوم صفتو پنوسو کې امت ته صفت پروت دی، هر سړی تلوار ده، بس منډو منډو منډو، لکه خدای دل پر اخی در کنه ایک بختا. ماسپخین لارشا، مازیگر لارشا، ما خام لارشا، ماسخوتن لارشا، پا قلارو لکنا ولی درون لگه. نو تاقا چلتی جون شی، بیا چه واپس رازی، نو پا خپل لارا نرازی، دا بل لارا مخیل ورشی، نو چه مخیل ورشی نو تاقا فتنه فساد جون شی. دا کم تاسو باوری دل سمر خلق پکی ملشو، او سا پوری سون خلق پکی لا پت دی، بے شک شہیدان دی، دیتا شہیدان ہوئی. او جے پہ حرام کے مل دی دا ٹول غریبانا دا یو او ما ما تا چا پا موبیل باندے اگا شیو خو، نو دا سی ندی غریبانا ملکانا، یو یو دا پاسا بل دا بل دا پاسا بل دا سی خزی سلی گاڈ ورد پراتری او مل دی سوارا
احرامونو کې پراته دي، د کفن پجامو کې پراته دي، کفن پجامو کې، او د ډېر واجانو غریبانانو نه پکې جامې تللی دي. ما د یو سړي د موقع خبره کوله، وی مونږ لاړو هغه ځای کې ورمنډم د خدمت دپاره، ښځې سړي بربن پراته څلور څلور چته پنځه پنځه چته د یو بل د پاسه مړه پراته. شهادت خدای ورکړه، من قبت سړي شهادت خدای ورکړه. او نبی علیہ السلام فرمایي چې کم سړی په احرام کې مړ شو، قیامت پرد به په دې احرام کې د خدای په دربار کې ولاړ دی، به نیغ پاسي په احرام کې او لبیک به وایي، لبیک اللهم لبیک، او حساب کتاب له رواني. نو چې احرام کې خدای پاسي او د لبیک چغې وایي، سمو خیال دی خدای به بخي کوي نه بخي. او چې په احرام کې مړ شو، نو تر قیامت پورې به هر کال دله یو یو حج لیکلی کېږي، څومره حجونه لیکلی شي، ثواب خو غریبانانو ته د تکلیف مرګ میلاو شو، نو شهادت مرګ میلاو شو، ثوابونه هم شو، او وارثانو بچو ته خو خامخا غم پاتې شي. که اتش بیک چې د جامو یې وارثانو له راشي، ښځه مړه ده خاوند دی جم دی پاتې، خاوند مړ دی ښځه جم دی پاتې، مور پلار مړه دي بچی ته پاتې شي، او بعضې داسې هم دي چې ښځه خاوند دواړه پکې مړه دي. دا خو د خدای د طرف نه تقدیري فیصلې دي، هغې کې خو مونږ څه خبره نه شو کولی، هغې له خدای یو خیر ورکړه. لیکن بیا هم زمونږ د خلکو هغه حرس پکې شته، مونږ خلک حرسناک یو پکې. دا مینا شوه مزدلفه عرفات. بهر کې زما وروڼو زما د خبرې مقصد دا دی، هغه بل هم پکې حادثاتي او مرګ راغلی و، اکرین و که څه چې و را پروت یو، د دنیا خلک پکې مړه شو. ما خو یو خبره وکړه، دا خو ته به مهم وایم، ما وی چې یو انسان د چا نه خفه شي او دې وله غزار ورکوي، نو مضبوط غزار په کوم ځای ورکوي؟ په سر. چې د ده نه خفه شم او غزار ورکوم په کوم ځای به ورکوم؟ په دا سر به ورکوم. نو الله مونږ نه خفه دی، دا بیت الله زمونږ سر دی، نو په دا سر خدای غزار راکوي. په هغه ځای خلک خفه کېږي که نه؟ تاسو ټول به پرې خفه یاست. دا ولې دا زمونږ ګناهونه دي؟ قسم دې ډېر پریشانه شم په بیت الله کې، بعض سړي ځان نه د قصد صادر دی حرام ته وکړي او لاسونه پورته کړي، او بل ورته فوټوانو باسې ویډیو کیمرې ورته مخامخ کړي، په دې به خدای نه خفه کېږي؟ ښځو سره یو ځای تصویرونه باسې په بیت الله کې، په دې به خدای نه خفه کېږي؟ ویډیو ویډیو جوړوي هلته، ځان له فلم جوړوي د بیت الله په خوا کې، او د قصد لاس پورته کړي، دا خدای سره ټګي نه ده؟ بیت الله ته مخامخ ولاړ، د قصد لاس پورته کړي، د احرام صادرې په اوږه چولي، ابل ملګري ویله فوټوانو باسي چې خلکو ته اوخې م چې د بیت الله ته ولاړې مو دعا کوم، ریا دې وکړه کم بخته اصلور لکه روپۍ دې اوبو ته وغورځولې، ریا دې لا برباد شو. بلې خلکو ته خیر دادې، خلکو ته خیر، او خدای سره ټوکې کې د قصد لاسونه اوچته، او تصویرونه اوباسې پاک دی بیت الله کې، سره دالو بي شروع دي صاحب، پاته صفا مروه دالو بي شروع دي، په عرفات کې دغه لوبې شروع دي، په مزدلفه کې دغه فلمونه جوړېږي، په منا کې دغه فلمونه جوړېږي. شیطانانو سره قسم، یو سړي ته بې خدای دی بې خو باسه شیطان سره پټو باسه خواټ دی، شیطان خو نه دی، خو کاڼی دی تیګه ده، خو موږ خلق ورته شیطان وایو کنه، نو مې ته دنه شیطان سره پټو باسه قیامت پر به د سره خدای یو ځای کوي؟ دون عقل مونږ کې نشته. مسجد قباء ته چې ورشي مونږ به نشي کولی، مسجد قبا کې هلته به شل او دېرش ترکیان او مصریان او پاکستانیان او هندوستانیان د دنیا خلک، منګالیان شل او لس به ولاړي، او بل به ول پکې مره ویډیو جوړو. یا خدای ته وګورئ، مونږ ته ځای پرې چې مونځ وکړو. جشن دی جشن، د حج نه خلکو نن جشن جوړ کړی دی، د عمرې نه خلکو نن جشن جوړ کړی دی، ریاکاری تی جوړه کړې ده. هلته به فوټو باسي او په فیسبوک به چلی، دی بل ته ناسي فوټوان به په فیسبوک چلیږي، پلان کے دعا کئی، پلان کے طواف کئی، پلان کے دو رکعت نفل پڑ رہا ہے، اتنے ایک بختا منگلم نے خلق پکی منگ تو پتہ نہیں لگی، ماں تا خلق کوئی وستا تصویر امرا گلی دی میں رو نیم تے خواب او باسی خلق دو اثر سو پر پٹے او باسی کہ زمان نہ پششا یا ستا نہ پششا دل چو وستل اپی گنانگار تپی نہیں گنانا تو کہ راتا و تویرہ لو باسا اپی گنانگار پری بخدای نخب کی لعن الله المصورین. نبی علیہ السلام وی چې څوک تصویرونه جوړی خدای دې په لعنت نازل کی. خیره کړی د حضور پاک، زما خیره به یا قبلیږي یا نه، در دواړو جهانو د مبارک سردار خیره به نه قبلیږي. لا يدخل الملائکة بیتا
فيه كلب وتصاوير چه كم كور كي داغا زياتي بي ضرورت سپيوي تصوكيس پي ساتل دخكار دا پارا او دا گڑو چلو دا جائز دي دين علاوه سپي او تصوير چه پا كم كور كي وي دا رحمت فرشتي نداخلي من تصویرونه په موبایل باندې وباسو فلمونه پی جوړو په بیت الله کې جوړو په صفا مروه کې فلمونه جوړو په منا کې فلمونه جوړو په مسبم احد غر سره فلمونه جوړو پاک ځای نه دی عبادت ته پاره تنه کې ته فلمونه لته نه په دو ګناه لته نه کې نه کې لته یادو سات سین کې لته نه کې په یو لا تن ګناه دې یو پلاک دا او دا د پیغمبر علی السلام وینا ده چې اخره زمانه کې وباز خلک سیل لذي حج لبذي خو سیل به مقصدی او بعض خلق بریا کاری لذی نان سبا دا تصویر سازی تو لریا کاری دا گناہ لذی جلال الارشا تصویر لمزا التا موز الارشا ویڈیو لمزا التا خدا خدای رزال الارشا پیلمونی جلول لمزا التا خدای رازی که خدای تا چگه ہوا پیلمونو لو پیس بکنو لمزا خدای تا گورا گناہ لمزا ولی سلور نم لکر روپے بربادے نکی گی حج دی نکی گی چی دا دی نیتی چی دا زان حاجی جول کم دا قستا او پا پیس بک بانیو چلون چی ما حجو کو ریا دیو گٹلا عمرہ کی دی ریا اکلا دا شیطان دی سلی تبا و برباد کی سلو نیم پنزل اکر روپے پیو لگئی التے پا ریا سر کی ہاں دا دی گورا پا غار حرا کے ولالے ہاں دا دی پا جبل سور کے ولالے ہاں دا دی پا جبل رحمت ولالے ہاں دا بیت اللہ خوا کے دا دی دا قستا ملا سپورت تکڑی دعا کم ریا کاری کے خدای خپا کے گناہ لدے بیت اللہ کی جرم کے ومن یرد فیہ بے الحاد بے ظلم نزقہ من عذاب السعیر اللہ قرآن کے ویچے التا گناہ گو رڈیرہ سخت دا التا گناہ کے سخت عذاب بدل در کو ولی مسلمان نن پا عذاب کے مبتلا دے من دنے کے پزے کی گناہ ہونا کو من جماعت کی گناہ کو من بیت اللہ کی گناہ کو من صفا مروہ کی گناہ کو من حجر اسود سر گناہ کو فلمونا جوڑو من پا مسجد قبلہ تیر کی گناہ کو فلمونا جوڑو نن التا منزو ننشتا اگر ریا دو مت منس کئی او بلو تا کیمرہ نہیں ولی سلونیم لکا روپے دیگا لگو لی دا غر پا خواک